دا اړیکه هم قطع شوله ګومان کوم مخابراتي ستونزې هم لږ لږ شته دي. بلې سلام علیکم. بلې ستاسو غږ راځي، څوک او د کوم ځای نه؟ میرابګل د کوم ځای نه؟ خو میرابګل د خوږیاڼو ولسوالۍ د کوز بیر نه ته راغلاس وایو. ګرانه، په راډیوګانو کې به دا خبر به دې اورېدلی چې په فاریاب ولایت د میمونی ښار په مرکز کې د عیدګاه مخې ته ځانمرګې برید شوی دی چې ډېری هیوادوال په شهادت او ډېری ټپیان شوي دي. د دې څه پیښې په رامنځته کېدو سره تاسو څومره خفه شولئ؟ ښه، او داسې پیښې چا ته رسره کړي، هغو ته څه ویل غواړئ؟ دا خلق څوک دي چې دا کار کوي ستاسو په نظر؟ دا څوک دي؟ مننه کوو، خوشحاله اوسئ. ډېره مننه، مخه دې ښه. دا د مننه کوو، خوشحاله دې اوسئ. هر چانه چې د موضوع په اړوند پوښتنه کوو، ټول همدې یوه خبره کوي چې دا زموږ ستاسو د افغانانو دښمنان دي، خوښي په موږ باندې نه پیرزو کېږي. بلې السلام علیکم. هلو، وعلیکم السلام، څوک خبرې کوي، د کوم ځای نه؟ ستا دې مبارک شي، ډېره مننه، خوشحاله اوسې. څوک له کومه ځایه دې اړیکه نیولې؟ څوک خبرې کوي؟ مهرباني. رحمتالله. څنګه یې؟ ښه. نن دې اختر څنګه و؟ نو د پچراګام ټول حال لکه چې نن په پچراګام کې خلکو د اختر لومړۍ ورځ څنګه تېره کړه؟ ښه، په آخر کې خبر چې دې واورو، څومره خفه شولې؟ اختر خوند درکې که نه؟ مهرباني وکړئ، هغه چا چې دغه کار کړی، هغه چا چې دغه کار تنظیم کړی دی، هغه ډلې چې دغه کار یې پلان کړی دی، هغوی ته په کوم نظر ګورئ؟ د هغوی دغه کار ته په کوم نظر ګورئ؟ بد کار شوی ده، غلط کار شوی ده، مسلمانانو تباهي کړې ده. دا څوک دي دغه خلک چې دغسې کارونه کوي؟ دا خلک څوک دي؟ ښه، مننه کوو، خوشحاله اوسې. دا ورو چې دا زموږ ستاسو د وطن د مسلمانانو دښمنه خلک دي، دین دښمنان دي. په واقعیت کې همداسې چې د جومات مخې ته داسې کارونه خلک کوي، په جوماتونو کې خلک کوي، او زموږ ستاسو مشران عالمان داسې نور مشران وژني، دا زموږ ستاسو د اسلام او د افغانانو دښمنان دي. اورېدونکي راوخته. بلې السلام علیکم. سلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مشي، څوک له کومه ځه؟ جبرخیل صاحب، څنګه ښه جوړې؟ ثمرخیلو کې د اختر څنګه و؟ د خدای رحم، د تاسو ټولو ته د اختر مبارکي وایم، ډېرې د اختر مبارکي ټولو هېوادوالو ته وایم. بس زموږ له طرفه او زموږ له همکارانو له طرفه او ټول پرسونل له طرفه تاسې او ستاسې درنې کورنۍ او ټولو دوستانو ته د اختر مبارک وي. ډېره مهرباني، مننه درنه غواړم. ولا چې موږ خو د دې غم مسؤولیت لري. السلام علیکم، مخه دې ښه شه. نو ما غوښتل چې له ده ټولو اورېدونکو دا نظر دی چې داسې خلکو ته دې سزا ورکړل شي، ځکه چې هغه ځانه ولځي هغه ته به سزا څنګه ورکړل شي؟ زموږ د خلکو په دې برخه کې همکاري دولت سره څه ده، موږ په دې برخه کې نظر واخلو. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام، خوشحاله اوسې. څوک خبرې کوي، د کوم ځای نه؟ عبدالرحیم زیاد صاحب، اختر دې مبارک شه. دې تاسو مبارک شه، خیر او سپور ودان.
نو وای کنه په لغمان کې مننه اختر څنګه و ولا ډیر خو محترم بابا تلاړه میلو ته کنه دا ولا نن قربانې ته بوختورو ښه قربانی دې کړې وه چې دا قربانی کړې وم ولا خوسی ولا خوسی وه خاص په خپل دربار کې قبول کړي خا موضوع به دیوړې زموږ موضوع به دیوړې دي په دې موضوع باندې څومره خوښینې شولې په دې موضوع پړه بده سوای ولا ډېر خوښینې زګه د اختر بده وګمون باندې بيخي دا ټول قرانه د میته ولا کنه ډېر ز خوښینې ونه وا خا په دې موضوع پړه ته څه وای څه نظر لرې دې موضوع پړه او الو بلې مهرباني وکم خاله وروچې مو خوښ نشي مو دې موضوع په اړه څه لري خو بدبختانه چړې کوي کته شوله بلې سلام علیکم څوک خبرې کوي د کوم ځای نه بلې بلې مهرباني وکړئ خیر ورور غږ ډېر ټیټ رسي پاڅون سیاخپرونې وخت کم دی اورېدونکي کولی شي چې په څلورو ملټو کې موږ ته خپل غوښتنېنظرونه او پیغامونه په دې موضوع په اړه موږ ته ووایي بلې السلام علیکم بلې ښه دا ورور خبرې نه کوي پرېږده چې دا هڅه دې وکړي لا خو یو دوه دقیقې او درې دقیقې د خپرونې شته دی حسر یو کلی چی علیکم ونیس بلی سلام علیکم علیکم چو خبری که دو کم زینم احمد زین جالبات شخصی اختر دی مبارک شا اختر دی مبارک شی فان در کسید خدا سنگه اونن و اختر سنگه اون یسی جالبات در روسی پوبر افغانستان دنو اها خا موضوع مګه تاسو ته پریخي د ګران ته په دې واره کې څه وای نو دا کار څوک یې نو استاد په نظر دا څنګه خلک دي نو ولست دوی پر وړاندې څه مسؤلیت لري ولست دوی پر وړاندې څه مسؤلیت لري مننه کوي خوشاله اوسې وروره زیب صاحب له ده مننه دلته ورور مننه خوشحاله اوسې د خپرونې وخت هم څنګه مخ په پای ته رسېدلی دی بالکل
نو له ګران عبدالرؤف رودوال صاحب نه هم نړۍ منه چې موږ د خپرونې په اوږدو کې د ده نوم وانخیست او له ده بخښنه نو بیا هم په پای کې ترېنه نړۍ مننه کوو چې تر دا ګړۍ د تخنیک په چارو کې راسره مرسته کوله او تخنیک شار راسره پر مخ وړلې. له ده نړۍ مننه، له ټولو هغه اورېدونکو مننه چې په خپرونه کې برخه واخیسته، او هغه چا چې دا کار کړی، هغه څوک چې دا کارونه کوي، ځان یې د ولس په عینه کې ولید. نو قضاوت ولس ته پرېږدم، ما ورته د دغه خپرونې لمن رانغاړو. خوشحاله اوسې، ډېره مننه، مخه مخ شه.